بسم الله الرحمن الرحیم. trigonometric functions او inverse trigonometric functions موږ کړو چې د هغه ډیرایویټیو موږ څنګه معلومو. تر شي لیکچر کې موږ trigonometric functions او inverse trigonometric functions موږ کړو چې د هغه ډیرایویټیو. په دې لیکچر کې به موږ hyperbolic functions وایو. hyperbolic functions څه شی دی او د هغې ډیرایویټیو موږ څنګه معلومو. نو hyperbolic functions چې کله هغه sin x به و cos x به و دا h به پکې نه و. دې خو وګورئ په دې کې دا h راغلی دی که نه په دې ټولو کې. چې کله پکې دا h نه و نو هغې ته به موږ trigonometric functions وایو. اوس چې پکې دا h راغی نو دې ته بیا موږ hyperbolic functions وایو. hyperbolic functions به موږ داسې لیکو چې کله د e to the power x په دې کې ولیکلی شي که نه په دې فارم کې نو هغې ته بیا hyperbolic functions وایو. لکه sin hyperbolic x به زموږ سره برابر د e to the power x minus e to the power minus x divided by 2 cos hyperbolic به زموږ سره برابر د e to the power x plus e to the power minus x. په دوانو کې څه ډفرنس دی؟ په sin کې minus دی او په دې کې پلس دی نو دوانه یو شی دی. ټینجن چې کوم دی نو هغه زموږ سره e to the power x minus e to the power x او e to the power x plus e to the power minus x. دغه شانته کې secant hyperbolic x cosecant hyperbolic x cotangent hyperbolic x دا یو څو خبرې باید ساتئ په دې کې چې secant hyperbolic minus x مطلب که په دې کې زموږ سره څه ماینس نمبر راغی نو دا به زموږ سره څه لګي دا ماینس به تاسو بهر ته راوباسئ minus secant hyperbolic x. او که چېرته د cos سره minus x راغی نو به تاسو هغه ماینس په ختموئ cos hyperbolic x پلس به لګوئ. که چېرته داسې راغی په بعضې کوېسچن کې چې cos hyperbolic square x minus sin hyperbolic square x دې پر څه برابر وي د 1. که چېرته دا راغی که نه دا به یاد ساتئ چې cos hyperbolic square و اور پلس minus sin hyperbolic square و دی به زموږ سره د 1 برابر وي. دا یو فارموله دوه باید ساتئ په یو ځای کې راغلی هم دی کوېسچن ما پکې کړی اګزامپل پای کې راغلی ده خو خیر ما خو نه دی یوز کړی خو بیا هم تاسو یاد ساتئ که زموږ سره sin hyperbolic x plus y راغی دی به برابر وي د sin hyperbolic x cos hyperbolic y plus cos hyperbolic sin hyperbolic y cos hyperbolic x. دلته کې ګوره د sin سره څه دی x دی د cos سره y دی. دلته کې پلس دلته کې د sin سره x دلته کې به sin سره y شي او د cos سره به x شي. که فرض که cos راغلی cos hyperbolic x plus y دی به برابر وي د cos hyperbolic x cos hyperbolic y plus sin hyperbolic x sin hyperbolic y. Derivatives of hyperbolic functions. The derivative ته ګورئ sin hyperbolic x derivative به زموږ سره cos hyperbolic وي او د cos hyperbolic x derivative به زموږ سره sin hyperbolic وي. derivatives به تقریبا هغه شانته کې خو صرف ساینس چینج دي. په trigonometrics کې په trigonometric functions کې که تاسو ته یادي نن به دا خبره کوله چې زموږ سره کو والا فنکشن دی چې موږ به سره ماینس لګو نو په دې کې هغه خبره نشته. نور هغه تقریبا سیم ویلیوز دي. په دې کې کو والا هغه خبره نشته. په دې کې بس خبره چې اولنې درې پازیټیو دي او اخرنې درې نیګیټیو دي. sin hyperbolic x derivative cos hyperbolic x the cos hyperbolic x derivative sin hyperbolic x او د secant tangent hyperbolic x derivative secant hyperbolic square x. دغه شانته کې که زموږ سره د secant derivative موږ اخلو secant hyperbolic x نو minus secant hyperbolic x په خپله ورسره tangent x. که فرض که cosecant hyperbolic شي نو minus cosecant hyperbolic x او ورسره cotangent او د cotangent hyperbolic derivative به minus cosecant hyperbolic square x. دغه شانته کې که د x په ځای باندې زموږ سره څه بل څه شی راشي مطلب x plus y راشي یا 2x راشي یا x square راشي نو بیا به تاسو څه کوئ بیا به د sin hyperbolic u مطلب هغه بل شی چې راځي هغه ته موږ دلته کې u وایو. مخکې په نور لیکچرو کې شی دی هغه ډیرایویټیو بیا زموږ سره برابر وي cos hyperbolic u او دلته کې چې څه شی راغلی د هغه به بیا ډیرایویټیو اخلو دغه شان په دې ټولو کې سیم حق ډیرایویټیو دا خو چې د x په ځای باندې بل شی راغی نو ورسره به په ملټیپلیکیشن کې د هغه شي ډیرایویټیو بیا اخلو بیا به یې سمپلیفای کوو. ښه د دې sin inverse hyperbolic function چې کوم دي د هغو ډیرایویټیوز به زموږ سره د څه برابر وي
د ساين هایپربولیک د لپاره به زموږ سره دی 1 اوور انډر د روټ 1 پلس ایکس سکویر د کاز هایپربولیک ایکس انورس ایکس ډیرایویټیو زموږ هایپربولیک انورس ایکس ښه کاز هایپربولیک انورس ایکس ډیرایویټیو زموږ سره د 1 اوور ایکس سکویر ماینس 1 د ټینجن هایپربولیک انورس ایکس زموږ سره د 1 اوور 1 ماینس ایکس سکویر دغه شانته کې د نور ته وګوره که د ایکس په ځای باندې بل څه شی راغلی د ایکس په ځای باندې سپوز 2x راغلی هغه شنه کنه یو نو بیا به سره موږ دغه ایکسترا دغه ډیرایویټیو به سره اخلو دغه زاړه دغه دي په ټریګنومټریک فنکشنز کې هم درته ما لیکلي په دې کې مې طبیعه لیکلي دي په دې کې یوز شوي دي دا په کار دي تاسو ته یاد دي چې د ای ټو د پاور ایکس ډیرایویټیو به صحیح بی ای ټو د پاور ایکس نیچرل لاګ ال ان مطلب څه نیچرل لاګ ډیرایویټیو به هم سره صحیح نیچرل لاګ اف ایکس 1 اوور ایکس که په کانسټنټ باندې لپاسه ویریبل راغلی مطلب 2 ټو د پاور 3x راغلی سمثینګ شي راغلی چې لاندې بیس زموږ سره کانسټنټ او بره پاور کې ویریبل راغلی د دې قسم فنکشن ډیرایویټیو وسنګ دا ولا فنکشن په خپل انټو ln اف کله کې سپوز 2 جو ln اف 2 دلته کې کوم بیس راغلی ln اف ها دا خو نیچرل لاګ او د لاګ ډیرایویټیو کې دا فرق دی چې دلته کې زموږ سره سره نیچرل لاګ راغلی نو بیا خو موږ ډایرکټ 1 اوور ایکس ولګو دغه به ډیرایویټیو خو چې کله زموږ سره دا لاګ راغلی ال او جی والا لاګ راغلی نیچرل لاګ کې چې کوم بیس یې کنه لکه دلته کې په دې کې موږ دا ا لیکلی دی په دې دوانو کې فرق څه دی د دې دوانو صرف په بیس کې فرق دی چې کله هغه بیس ای راشي کنه دا ای نه دی د دې لاګ په دې بیس کې راشي نو هغه ته بیا څه وایي نیچرل لاګ ورته وایي ښه دې ټایم کې هغه ای څه دی هغه بیس څه دی ای دی چې هغه کله بیس ای شي نو بیا خلک هغه لاګ داسې ال ان لیکي او چې د ای نه علاوه بل څه نمبر شي نو بیا به یې داسې لیکي د دې لاګ ډیرایویټیو به زموږ سره صحیح ایکس راغلی دی چې 1 اوور ایکس انټو ln اف ا په بیس کې چې سره راغلی هغه به سره لیکو دلته کې که د ایکس په ځای باندې زموږ سره بل سره شي مطلب بیا د قشنته کې یو نو بیا به څه لیکو د ای ټو د پاور یو ډیرایویټیو به څه ای ټو د پاور یو په خپله او دغه لپاسه چې کوم فنکشن وي د هغه ډیرایویټیو د قشنته کې دا نور هغه زړې خبرې دي یو څو پراپرټیز دي لاګریتم دا باید ساتئ په دې کوېسچنز کې بیا یوز کېږي که زموږ سره دوه نمبرز په ملټیپلیکیشن کې راشي دی خو ګورئ دا n او m چې کوم دي دواړه په ملټیپلای کې دي mn لاګ دی سره او څه دي دوه نمبرز په ملټیپلیکیشن کې دا به تاسو په ایډیشن کې لیکئ هغه زړې خبرې دي نه دغه زموږ سره په ایډیشنز کې دوه ملټیپلیکیشن کې دوه نمبر او هغې سره لاګ نو لاګ به دا ملټیپلیکیشن څه ته چینج کوي ایډیشن ته به چینج کوي دوانو سره به جدا جدا لاګ لګي لاګ m پلس لاګ n دغه شان که دوه نمبرز په ډیویژن کې یو لاګ وسره دا لاګ د ډیویژن څه ته چینج کوي سبټریکشن ته چینج کوي که په نمبر باندې څه پاور راغلی د هغه سره لاګ وي نو لاګ څه کوي دا کم پاور چې دی مخې ته ملټیپلیکیشن ته راغورځوي دی خو یې لکه لاګ بیس ا m ټو د پاور n دی نو هغه لاګ څه کوي د لاګ دا پراپرټي چې د پاور مخې ته راغورځار کړي او لاګ بیس n پاتې شو نیچرل لاګ اف ای دا به تاسو په کوېشنو کې بار بار راځي دا به یاد ساتئ نیچرل لاګ اف ای به زموږ سره د 1 برابر او لاګ بیس 10 10 مطلب چې کله دا بیس او دا دلته کې چې دا کم نمبر دی دا سیم شو لکه دلته کې دا د بیس سی تاسو ته موسوي چې د نیچرل لاګ بیس ای کنه چې کله دا بیس او دا برنی نمبر دا کم پاور چې مطلب پاور غونډه کې چې دی کنه دا چې کله سیم شي نو دی به صحیح د 1 بیا برابر دلته کې دا دواړه سیم شي نو بیا به څه برابر د 1 کله کله داسې کله شی او چې لاګ x هغه بیس پکې نشته ګورئ نو چې دا بیس پکې نه نو دی بیا صحیح بیس مطلب څه وي 10 log بیس 10x موږ څنګه لیکلی شو صرف log x لیکلی شو لکه چې کله بیس 10 شي نو بیا څوک نه لیکي که دا 10 نه علاوه مطلب دا a چې دلته کې راغلی بار بار که نه که فرض که دا a 10 و نو بیا لیکل ته ضرورت نشته که دا 10 نه علاوه بل څه شی و نو بیا به یې خامخا لیکئ راځو اوسو اگزامپل یې کوو موږ ته وایي چې یوز سوچیبل رول فار د رول اف ډیفرنسیشن ټو پرفارم ډي واي بای ډي ایکس تاسو وګورئ که نیچرل لاګ والا فنکشن یې جو هغه نیچرل لاګ والا فارمولې پکې یوز کوئ ایکسپوننشل والا فنکشن یې جو هغه ایکسپوننشل والا پکې یوز کوئ که نه څنګه فنکشن راغلی هغه میتھډ پکې یوز کوئ او ډیرایویټیو معلومه کوئ ما دا یو اته کوېسچنې ترې اخیستې دي اته کوېسچنې ته ما کړي دي نور به تاسو په خپله باندې وکړئ په هغې کې زموږ سره اولنی کوېسچن دی چې
y is equal to x into ln of x. په دې کې به ګوره هغه زاړه رولز هم یوز کېږي. که ستاسو یاد وي هغه پروډکټ رول موږ ویلي وو او هغه کوشنټ رول موږ ویلي وو، نو هغه به یوز کېږي. ښه په دې اولني کې که زه وګورم زما سره ln of x سکویر راغلی دی او دلته سره په ملټیپلیکیشن کې x دی، دا x جدا فنکشن دی او دا ln of x سکویر جدا فنکشن دی. دوه فنکشن راغلي دي په ملټیپلیکیشن کې دي. نو زه به دلته کې څه یوز کوم؟ پروډکټ رول به یوز کوم. که سپوز دا اولنی کوېسچن زه کوم، دا اولنی کوېسچن دی چې y is equal to x into ln of x square. سولوشن مې شروع کو taking d by dx to both side، وان طرف ته مې ډیرایویټیو واخیسته. د y چې ډیرایویټیو واخلو څه به شي؟ y پرایم به شي. او دلته کې هغه رول زه یوز کوم، فرست ډیرایویټیو of second plus second ډیرایویټیو of first. هغه رول یوز شو. فرست په خپل ځای باندې راغی. تاسو ته ما اوس وویل چې د نیچر لاګ ډیرایویټیو به صحیح 1 over x، خو که فرض که د x نه علاوه بل څه شی راغلی و، x سکویر راغلی و، نو بیا به ورسره ایکسټرا د دغې x په ځای چې څه شی راغلی د هغه ډیرایویټیو به زه بیا اخلم. نو ګورئ دلته کې خو دا x په خپل ځای باندې راغی، د ډیرایویټیو به څه شي 1 over x سکویر انټو ډیرایویټیو of x سکویر. د x نه علاوه بل څه شی راغلی دی که نه، x سکویر راغلی دی، نو 1 over x سکویر او ډیرایویټیو of x سکویر اور پلس د په خپل ځای باندې او د x ډیرایویټیو زموږ سره څه برابر دی؟ with respect to x د 1 برابر د په ځای باندې 1 راغی. اوس ګوره دا x او دا 1 over x په ملټیپلیکیشن کې دي، نو یو x زموږ سره په ملټیپلیکیشن کې دی او x سکویر زموږ سره په ډیویژن کې دی. یو x کینسل شو، زموږ سره څه پاتې شو؟ 1 over x. او د x سکویر ډیرایویټیو چې موږ واخلو نو 2 مخې ته راغوځارېږي او د x نه چې کوم دی نو څه پاور دا پاور نه 1 ماینس کېږي، نو زموږ سره به دا څه شي 2x. او دلته سره چې 1 ملټیپلای کړو نو ln of x سکویر به راشي. بیا دې خوا وګورئ 1 over x سکویر انټو 2x، نو x کینسل کېږي که نه، او 2 1 څه به پاتې شي 2 اور پلس ln of x سکویر به په خپل ځای باندې راشي. اسانه کوېسچن دي، لږ پریکټس به غواړي، لږ پریکټس به وکړئ. دویمه اگزامپل مې کړی دی دلته کې y is equal to 5 to the power x plus 1. ګوره تاسو ته ما ویلي وو چې کله زموږ سره هغه وس چې ډیرایویټیو موږ وي چې a to the power x کله راشي، د هغې ډیرایویټیو موږ څنګه اخلو؟ دا هغه فنکشن دی. ښه a to the power x ولا کومه فارموله چې وه هغه په دې باندې به یوز کوو. 5 to the power لاندې کانسټنټ دی او له پاسه بره په پاور کې ویریبل راغلی دی. داسې قسمه فنکشن چې موږ سالف کوو نو ګورئ موږ دواړه طرف ته ډیرایویټیو واخیسته، دا y پرایم شو. هغه زموږ سره څنګه وه فارموله؟ دا فارمولې به تاسو ته ضرور یادي، ځکه چې که دا یاد نه وي نو نه بغیر ولې بیا دا کوېسچنې کول ګران دي. دا فارموله ده. دلته کې د ln of هغه x هغه چې مې ته وکړه نو 1 over u، د u په ځای باندې دلته کې څه راغلی و؟ x سکویر راغلی و که نه، او ډیرایویټیو of بیا of x سکویر. دا فارموله به ته پکار ده چې تاسو ته یاد وي. دا د ln of د a to the power x هغه فارموله، خو هلته کې x له پاسه نه دی راغلی، د x په ځای باندې څه شی راغلی و؟ 5 to the power x plus 1 او څه شی راغلی دی که نه، نو دغه دپاره موږ دا کوی دغه فنکشن به اول په خپل ځای ولګي ln of a او ډیرایویټیو of د پاسه چې کوم پاور دی د هغه بیا ډیرایویټیو. نو دا فنکشن دی دا y is equal to 5 to the power x plus 1. پاور کې زموږ سره x plus 1 راغلی دی، نو د ډیرایویټیو به زموږ سره څه شي؟ دا فنکشن په خپله into ln of 5 into derivative of x plus 1. د فنکشن دا په خپل ځای باندې راغی، دا په خپل ځای راغی. ډیرایویټیو موږ د نکو هغه سم رولز دي، هغه به دواړه مطلب دواړو ته به ولګي، x ته به هم ولګي، 1 ته به هم ولګي. د 1 ډیرایویټیو خو 0 ده، د x ډیرایویټیو 1 ده. دا نور به په خپل ځای باندې راشي. 1 او 0 چې پلس کم بیا دې 1 راځي او چې د دې سره ملټیپلای کم بیا به دې دا راشي. خبره ختم. کوېسچن سالو. دغه شانتې کې بل کوم کوېسچن چې موږ کړی دی 3rd نمبر زموږ سره دا دی چې x into e to the power x into ln of x. ګورئ په دې ټایم کې دا e زموږ سره یو فنکشن دی چې په هغه باندې له پاسه په ویریبل کې پاور راغلی، e په خپله باندې کانسټنټ دی. ښه e زموږ سره چې کوم دی څه دی؟ کانسټنټ دی، یو ایرریشنل نمبر دی. e او په پای باندې زما په خیال موږ څه خبرې کس په کلاس کې کړی چې دا زموږ سره څه دی؟ ایرریشنل نمبر دی. هغه کله چې موږ هغه نمبر سیټس وي، ریشنل نمبر او ایرریشنل نمبر او ریل نمبرز او په هغه کې دا موږ ویلي وو چې e زموږ سره یو ایرریشنل نمبر دی، دا زموږ سره کانسټنټ دی، له پاسه پې پاور، نو دا بیا هغه a to the power x والا خبره شوه. او دلته سره په ملټیپلیکیشن کې x راغلی دی، نو دوه نمبرز په ملټیپلیکیشن کې راغلي دي. موږ به اول کوم رول یوز کوو؟ پروډکټ رول به یوز کوو. سولوشن دی نو ګوره موږ دواړو طرف ته ډیرایویټیو واخیسته،
د y ډیرایویټیو واغسته y پرایم شو دلته کې فرست ډیرایویټیو اف سیکنډ پلس سیکنډ ډیرایویټیو اف فرست پروډکټ رول یوز شو. اوس د ای ټو د پاور ایکس هغه ای ټو د پاور یو والا ډیرایویټیو ده نو هغه ای ټو د پاور یو به وی لاول په خپل ځای راشي که نه نو ای ټو د پاور ایکس انټو ln اف ایکس په خپل ځای راغی انټو ln اف ای راغی او بیا ډیرایویټیو اف دغه بله فنکشن دی هغه راغی ایکس انټو ln اف ایکس بره دی که نه د هغې ډیرایویټیو راغله او دلته کې زموږ سره د بل طرف ته ای ټو د پاور ایکس انټو ln اف ایکس په خپل ځای باندې راغی او د ایکس ډیرایویټیو زموږ سره صحیح د ایکس ډیرایویټیو زموږ سره د ایکس ډیرایویټیو زموږ سره ونی نو هغه 1 شو. اوس دې خوا ګوره ایکس انټو ای ټو د پاور ایکس انټو ln اف ایکس دا خو چې منټیپلای کوم جو واپس دا شی راځي ln اف ای تاسو ته ما ویل ته کې بره مې ته لیکلی دی په هغې دغه کې لاګرتم پراپرټیز کې چې ln اف ای به زموږ سره د 1 برابر د په ځای باندې 1 راغی په دې کې بیا پروډکټ رول دی ایکس او ln اف ایکس په منټیپلیکیشن کې نو فرست ډیرایویټیو اف سیکنډ دا بریکټ به کوئ خاص ضروري دا بریکټ یې ونه کړو نو دا ګوره غلط دی بیا د دې ډیرایویټیو واخلم نو د دې نه به تاسو بریکټ شروع کړئ او چې د دې ډیرایویټیو کله ختمه شوه به بریکټ په رابند کړئ نو فرست ډیرایویټیو اف سیکنډ پلس سیکنډ ډیرایویټیو اف فرست او دی په خپل ځای باندې سره چې 1 منټیپلای شي دی په خپل ځای باندې راشي دلته کې که دې سره 1 منټیپلای کړم دی به په خپل ځای باندې راشي ایکس په خپل ځای د ln اف ایکس ډیرایویټیو 1 وار ایکس پلس ln اف ایکس په خپل ځای او د ایکس ډیرایویټیو 1 دی په خپل ځای باندې راغی دغه شانته کې زموږ سره دا واي پرایم په خپل ځای باندې دا په خپل ځای باندې ایکس ایکس کینسل کېږي یو په منټیپلیکیشن کې دی او په ډیویژن کې دی 1 پاتې شو ln اف ایکس سره چې 1 منټیپلای کړم بیا ln اف ایکس راځي د په خپل ځای باندې راغی. اوس ګورئ په دې کې مې داسې چل کړی دی چې ای ټو د پاور ایکس انټو ln اف ایکس ای ټو د پاور ایکس انټو ln اف ایکس دا پکې کامن دی د دواړو سره دی دا مې ترې کامن واغستو بهر ته مې ترې وباسم دلته زموږ سره څوک پاتې شو ایکس انټو 1 پلس ln اف ایکس دا پاتې شو که نه او هلته کې چې د ای ټو د پاور ایکس انټو ln اف ایکس ووتو نو څه پاتې شو 1 دغه زموږ سره انسر شو. ها بل کوېسچن مې کړی دی ته 4 نمبر کوېسچن ته وګورئ y is equal to log او بیا د ایکس په ځای باندې پکې څه راغلی دی ساین لاګ ایکس راغلی دی د لاګ ایکس ډیرایویټیو موږ ویلي وو او هلته کې بیا موږ وسې که د ایکس په ځای باندې بل څه فنکشن راشي نو دلته کې د ایکس په ځای باندې هغه بل فنکشن راغلی دی دننه د ایکس په ځای باندې څه راغلی دی ساین لاګ ایکس په ساین کې دننه بیا د ایکس په ځای باندې چې کوم دی نو بیا څه راغلی دی لاګ ایکس راغلی دی داسې قسمه ډیرایویټیو موږ څنګه اخلو ګوره فنکشن مې ولیکو د دې نه مخکې تاسو به دا یو څو خبرې یاد ساتئ دا مخکې په هغې مخکیني لیکچر کې په کار خو خیر پاتې شوي وي چې ساین ایکس ډیوایډ بای کاز ایکس که دا چېرته راشي نو دی به څه برابري د ټینجن ایکس دغه شانتې کې که الټه راشي مطلب کاز له پاسه دی ساین لاندې دی نو دی به څه برابري د کوټینجن ایکس ساین ایکس د 1 اوور کوسیکن ایکس او کاز ایکس د 1 اوور ساین ایکس د دې په ځای باندې به تاسو خپل ضرورت ته بیا ګورو که زموږ څه شی په کارېدو مطلب که داسې دا بڼه راشي د هغې په ځای باندې سره کولی شم سمپل ټینجن ایکس که دا بڼه راشي د هغې په ځای سره کولی شو کوټینجن ایکس نو دې خوا ګورئ اوس زموږ سره کوېسچن دی دواړو طرف ته موږ ډیرایویټیو واغسته ډي بای ډي ایکس ولګېدو دا وایي پرایم شو دلته کې د لاګ ډیرایویټیو زموږ سره څه وه که پرس که موږ وي که زموږ سره ایکس وي نو 1 اوور ایکس انټو ln اف ای و که نه او په دې کې اوس هغه بیس نشته نو تاسو ته ما وایي چې بیس نه وي نو بیا به بیس صحیح 10 وي نو زموږ سره د ایکس په ځای باندې څه شی راغلی دا راغلی دی که نه نو ما داسې ولګوو چې 1 اوور ساین لاګ ایکس انټو ln اف 10 او دلته کې چې بیا د ایکس په ځای باندې بل څه فنکشن راغلی بیا د هغې ډیرایویټیو وکړه نه هغه یو والا خبره چې وه نو ډي بای ډي ایکس اف د ده به بیا ډیرایویټیو واخلئ دی په خپل ځای باندې د ساین ډیرایویټیو څه وه کاز ایکس وه او دلته کې هغه چین رول یوز کېږي چې لاول به موږ د دې بهرني فنکشن ډیرایویټیو واخلو که د ایکس نه علاوه بل څه شی راغلی بیا چې دننه څه دی بیا به د هغه ډیرایویټیو واخلو بیا به دننه د هغه ډیرایویټیو واخسته دا په خپل ځای باندې راغی کاز لاګ ایکس په خپل ځای باندې راغی او د لاګ ایکس ډیرایویټیو تاسو ته ما وایي چې هغه زموږ سره څه ده 1 اوور ایکس انټو ln اف 10 نو بیا دا کاز لاګ ایکس که د دې 1 سره منټیپلای کړم نو داسې به شي که نه چې کاز لاګ ایکس ډیوایډ بای ساین لاګ ایکس انټو ln اف 10 انټو 1 اوور ایکس انټو ln اف 10 نو ګور یو ln اف 10 دا دی یو ln اف 10 دا دی نو ln اف 10 هول سکویر لګولی شم انټو ایکس په سره راشي او دلته کې زموږ سره څه پاتې شو کاز
log x او ډیوایډ بای sin log x. نو ما ته وی چې زموږ سره sin x د x په ځای باندې دلته سره غلي دی log x په ځای باندې سره غلي دی log x او sin ډیوایډ بای cos د څه برابر دی سوري cos ډیوایډ بای sin د کوټنجن برابر دی کنده دی cos ډیوایډ بای sin د کوټنجن برابر نه په ځای باندې ما سره لګو کوټنجن او د x په ځای باندې د دوه سره log x نو کوټنجن log x into 1 over x into ln of 10 whole square شو او دا کوټنجن log x چې دا سره ملټیپلای کوم جدا څه بشي چې کوټنجن log x ډیوایډ بای x into ln of 10 whole square. دا شانت کې 5 نمبر کوېشن تر شي اوس ګورئ پاغي کې خو چې کله فارمولا زموږ سره داسې چې په a to the power x چې لاندې یو کانسټنټ او له پاسه پاور راغلی نو بیا خو موږ هغه ډیرایویټیو زموږ سره چې څنګه دا او په دې کې تاسو ګورئ بر زموږ سره په ویریبل په پاور کې راغلی دی خو لاندې هم زموږ سره ویریبل دی لاندې زموږ سره کانسټنټ فنکشن نه دی ویریبل والا فنکشن دی دغه قسمه فنکشن چې راغی چې لاندې هم ویریبل یو بر په پاور کې هم ویریبل دی دغه قسمه کوېشن به تاسو څنګه سالو کوئ دا یو پکې ما د تاسو کړی دی نور پکې شته ځان له په خپل باندې کوي ښه خو طریقې زده کوي چې کله زموږ سره هم داسې فنکشن راغی چې هم لاندې ویریبل دی او هم په پاور کې ویریبل راغلی نو هغې ته به تاسو لاول څه کوئ لکه دا فنکشن سولوشن ما شروع کړو فنکشن ولیکو ټیکینګ لاګ ټو بوث سایډ دوه طرفونو ته مې څه واخیستو لاګ مې ورته واخیستو صحیح ده یاد به ساتئ چې کله زموږ سره لاندې هم ویریبل او بره په پاور کې هم ویریبل نو داسې قسمه فنکشن ته به موږ څه اپلای کوو لاګ او د لاګ پراپرټي څه وه چې دی پاور څه کوي ملټیپلیکیشن دی راولي یاد دې ته مخکې په پراپرټیز کې شته د لاګ په هغې کې چې کله زموږ سره لاګ یو فنکشن ته راشي او په هغې فنکشن باندې بره پاور وي نو د لاګ دا پراپرټي دی چې هغه پاور ملټیپلیکیشن دلته کې دا پاور دی چې لاګ ورته موږ اپلای کوو دواړه لیکلی شي ښه ما ته دا ln اسانه ما ln لیکلی ln of y شو دلته کې مو ته ln ولګو دلته ln of cos x او log x نو د ln د لاګ پراپرټي څه ده چې دا log x په مخې ته راګذار کړي ملټیپلیکیشن ته راوستو پوه شوئ ښه اوس ټیکینګ d by dx to both sides دوه طرفونو ته مې ډیرایویټیو واخیسته ln of y شو او دا d by dx of log x into دلته کې بیا وګورئ دوه فنکشنز دي په ملټیپلیکیشن کې دي مطلب پروډکټ رول به یوز کوم او دلته کې زموږ سره ln of y راغلی د هغې with respect to x ډیرایویټیو واخلم دا به زموږ سره څه شي ln ډیرایویټیو زموږ سره څه وه چې 1 over y خو چې د x په ځای باندې بل شي راغلی نو بیا ډیرایویټیو بیا د هغه چې د x په ځای باندې بل څه شی راغلی و که نه داس به 1 over هغه شی مطلب y شو او بیا د ډیرایویټیو of y مو لیکله is equal to first derivative of second plus second derivative of first د په خپل ځای ولیکلی شو 1 over y ګوره دلته کې دا y په ډیویژن کې دی ځای اخواړو ما چې هغه صرف dy by dx پاتې شي موږ چې عام طور دوه سو پرسه کوېسچن وکړئ موږ dy by dx پاتې کوو که نه y پرایم dy ته پکې ضرورت نشته همدې ته اخواړو نو دا دې خوا په ډیویژن کې دا خوا ملټیپلیکیشن دی چې ټولو سره په ملټیپلای کې لګي نو دا ټول مې په بریکټ کې بند کړو دلته مو سره y ولګو فرست په خپل ځای نیچرل لاګ ډیرایویټیو څه وه 1 over u او derivative of u وګنه چې د x نه علاوه بل شی راغلی نو 1 over cos x into derivative of cos x د په خپل ځای باندې د log derivative سوا 1 over x into ln of base a وګنه دلته کې base مطلب څه چې راغلی دلته کې base نشته نو مطلب base پسې 10 ln of 10 اوس ګور دلته کې y دی کنه تاسو په دې کوېسچن کې وګورئ y زموږ سره څه برابر دی د cos x او هول پاور log x دی دغه y په ځای باندې هغه ویلیو ولګوئ نو ته په ځای مې هغه ویلیو ولګولې سمپل د وای په ځای باندې ویلیو دا لاګ ایکس په خپل ځای باندې راغی 1 over cos x په خپل ځای راغی او د cos x ډیرایویټیو کو والا فنکشن دی دی به زموږ سره څه برابر وي ماینس ساین x فارمولې به یې ساتئ ډیرایویټیوز به یې ساتئ چې څه دي دی په خپل ځای باندې مطلب دی چې د 1 سره ملټیپلای شي په خپل ځای به راشي او د لاندې په خپل ځای باندې راغی دا په خپل ځای اوس دا ګوره دلته کې ماینس دی او دا ټول فنکشن پلس دی که نه نو پلس ماینس په ماینس شي او ساین چې د 1 سره ملټیپلای کوم نو ساین به راشي لاندې به کاز راشي او پلس د په خپل ځای باندې راغی ها دا پلس والا فنکشن د په خپل ځای باندې راغی دا ماینس والا فنکشن عام طور موږ وروسته لیکو دا پلس والا مخکې ته لیکو چې دی مې اول ولیکو که څوک یې داسې لیکي نو داسې هم ټیک دی خو ما ته داسې ښه نه ښکارېدو لکه چې ګډوډ غوندې ښکاري که نه دا ماینس والا ما چې وروسته کوم دا پلس والا مخې ته کوم دلته کې د پلس نشان لګولو ته ضرورت نشته نو هغه په خپل ځای باندې راغی او هلته مې په بل کوېسچن کې دا لیکلي دي چې ساین ډیوایډ بای کاز څه برابر وي د ټینجن نو دا په ځای باندې ټینجن راغی او لاګ ایکس په خپل ځای باندې راغی دا زموږ سره انسر شو
ها دغه شانته کې زموږ سره 6 نمبر کوېسچن چې د e to the power sin hyperbolic square x. اوس په دې کې وګورئ e کانسټنټ دی نو لاندې فنکشن زموږ سره کانسټنټ دی بل په ویریبل په پاور کې راغلی دی ویریبل والا فنکشن نو دا بیا هغه a to the power u والا ډیرایویټیو به موږ یوز کوو ځکه چې له پاسه په پاور x نه راغلی خو د x نه علاوه بل فنکشن راغلی دی a to the power u والا نو څه چل به وکړو په دې کې مطلب زما دا دی که نه چې هغه لاګ اغوستو ته ضرورت نشته لاګ اغوستو ته ضرورت ولې نشته ځکه چې لاندې زموږ سره کانسټنټ فنکشن راغلی دی چې دا کانسټنټ نه نو هله به بیا موږ لاګ اغوستو ښه دا به یاد ساتئ دا پوینټ دا زموږ سره فنکشن دی دواړو طرف ته ډیرایویټیو واخیستی شوه دا وایي پرایم شو نو هغه زموږ سره د یو والا a to the power u والا ډیرایویټیو څه و چې a to the power u په خپله نو دلته زموږ سره e to the power sin hyperbolic square x په خپله into ln of بیس څوک دی e دی که نه ln of e او بیا ډیرایویټیو of sin hyperbolic square expression ها بیا دا په خپل ځای باندې دا په خپل ځای ln of e زموږ سره د څه برابر و د 1 برابر و هلته مې ته لیکلی دی او چې د ډیرایویټیو واخلم نو پاور به مخې ته راګذر شي sin hyperbolic پاور 1x نو 1 څوک نه لیکي او بیا د ډیرایویټیو که نه هغه پاور رول هغه کوېسچن یې ته یادې دي x سکویر هغه مطلب چې زموږ سره هغه کوم جنرالایزډ پاور رول چې جنرالایزډ پاور رول کې موږ څنګه کول لاول به موږ د فنکشن ډیرایویټیو لاول به د پاور ډیرایویټیو مطلب پاور به موږ مخې ته راګذر کړو بیا به د هغې فنکشن دلته کې چې کوم فنکشن و دننه د هغې فنکشن ډیرایویټیو نو پاور زموږ سره 2 دی 2 مخې ته راګذر شو 1 پاتې شو 1 لګول ضرورت نشته او د دغه دننه فنکشن چې موږ بیا ډیرایویټیو واخیسته نو هغه زموږ سره څه راغله cos hyperbolic x فنکشن زموږ سره څه شو 2 په ملټیپلیکیشن کې دی مخې ته لګول دا نور مخکې هم کې یو خیر ضرورت نشته دومره پورته دی ستاسو لپاره ښه ستاسو لپاره دومره پوره دی چې بیا که فرض کړه څوک میتس والا ډېر زیات شوق کوي چې بیا په زما نه تپوس وکړي خیر دی زه به ورته بیا نور هم چې مخکې څنګه وکړو نن سهار دومره پوره دی ستاسو لپاره ها دغه شانته کې زموږ سره 7 نمبر کوېسچن چې کوم دی اوس ګوره د اوسه پورې چې کوم کوېسچنز وو که نه یو طرف ته به وای راغلی او بل طرف ته به فنکشن صحیح ده اوس په دې کې زموږ سره میکس راغلی دی ګډوډ راغلی ایکس وای ګډوډ راغلی داسې قسمه فنکشن ډیرایویټ به موږ څنګه اخلو داسې قسمه فنکشن ته تاسو ته خو خیر ما نه دی کړی پرېښودی مې دی درته خو داسې قسمه زموږ سره دوه قسمه فنکشن یو ایکسپلیسیټي او یو امپلیسیټي ایکسپلیسیټ او امپلیسیټ چې کله زموږ سره داسې میکس راغلی که نه ایکس او وای یو ځای راغلی دي ته داسې قسمه فنکشن ته موږ امپلیسیټ فنکشنز وایو او چې کله دا ایکس یو طرف ته او وای بل طرف ته نو بیا موږ ایکسپلیسیټ فنکشن وایو نو دا زموږ سره امپلیسیټ فنکشن دی د دې ډیرایویټیو موږ څنګه اخلو ګورئ فنکشن مې ولیکو دواړو طرفونو ته مې ډیرایویټیو ولیکله دې طرف ته خدای یوازې دی چې د ډي بای ډي ایکس دلته کې زموږ سره دوه ټرمز دي نو په بریکټ کې مې ولګول ډي بای ډي ایکس مې ورته ولګو خو اوس په دې کې ګوره ملټیپلیکیشن دی نو تاسو به د پروډکټ رول یوز کوئ چې فرست ډیرایویټیو اف سیکنډ پلس سیکنډ ډیرایویټیو اف فرست او دلته کې مې دواړو ته لاول ډیرایویټیو ور بریکټ ته ور دننه کړه دا ډیرایویټیو به د ده سره هم ولګي دلته کې بیا دا دواړه په پروډکټ کې وای او ساین هایپربولیک ایکس دواړه په ملټیپلیکیشن کې دي لاندې به موږ پروډکټ رول یوز کوو دلته کې 5 سره ولګي د 5 خو کانسټنټ دی به 0 شي دلته کې دا فرست په خپل ځای کاز هایپربولیک ډیرایویټیو زموږ سره ساین هایپربولیک او بیا د ایکس نه علاوه بل څه شی راغلی دی نو موږ ویلو چې د ایکس نه علاوه بل څه شی راغلی نو بیا به د هغه ډیرایویټیو بیا اخلو نو بیا مې د سره د وای ډیرایویټیو واخیسته صحیح ده که نه چې کاز هایپربولیک ایکس و چې د هغه به صرف څه شو ساین هایپربولیک ایکس په شو خو چې د ایکس نه علاوه بل څه شی راغی نو بیا به تاسو څه کوئ چې ساین هایپربولیک وای او ډیرایویټیو اف وای پلس دی په خپل ځای باندې د کاز ډیرایویټیو د ایکس ډیرایویټیو زموږ سره 1 شوه دلته کې بیا پروډکټ رول دی فرست ډیرایویټیو اف سیکنډ پلس سیکنډ ډیرایویټیو اف فرست او د 5 ډیرایویټیو 0 شو دا په خپل ځای راغی دا په خپل ځای د وای ډیرایویټیو به زموږ سره څه شي وای پرایم به شي پلس کاز وای چې د دې سره ملټیپلای کړم نو کاز وای به راشي د 1 سره چې ملټیپلای شي وای په خپل ځای ساین هایپربولیک ایکس ته د ډیرایویټیو به کاز هایپربولیک ایکس شي ایکس ته نو بیا دوباره لګول ضرورت نشته تاسو کې دوباره ولګئ چې هم ټیک ته مطلب مخو نشته ضرورت ځکه چې بیا تی 1 راځي 1 چې ملټیپلای کوئ چې بیا دغه شی راځي دی په خپل ځای باندې راغی او د وای ډیرایویټیو زموږ سره وای پرایم شو د 0 لګول ضرورت نشته دی په خپل ځای باندې رالو ها دلته کې اوس ګورئ په دې ځای کې دا وای پرایم یو دلته کې دی او یو وای پرایم دا دی دا وای پرایم والا ټرمز یو طرف ته اړوم او دا کوم بغیر وای پرایم والا چې دی بل طرف ته اړوم
نو دی په خپل ځای باندې راغی او دا وای پرایم واړم چې کوم دی نو پلس دی چې زه د ایز ایکول ټو نه دی خوا راوړم څه به شي ماینس دغه شان دا کاز هایپربولیک وای دلته کې پلس دی چې زه یې خوا راوړم څه به شي ماینس په دواړو کې وای پرایم کامن دی کامن دې واخلئ څه پاتې شو x into sin hyperbolic y minus sin hyperbolic x is equal to دی په خپل ځای باندې y پرایم پاتې کوي دی سره په ملټیپلیکیشن کې دی اخ وای واړوي نو چېرته به ځي ډیویژن ته راغلی صحیح شو بل چې کوم زمونږ سره کوېسچن دی 8 نمبر نو په هغې کې هم دغه شانته کې زمونږ سره امپلیسټ فنکشن دی خو انورس والا دی نو سمپل فنکشن مې لیکلی دی ډیرایویټیو مې دواړو طرفونو ته اخیستې ده دلته کې زموږ سره دوه ټرمز دي نو بریکټ مې لګولی دلته کې سټیپ 6 دی نو ډایرکټ مو ورته لګولی د 6 ډیرایویټیو به څه شي 0 به شي دلته کې دا ډیرایویټیو مې د اولني سره هم ولګوله او پلس د دویمې سره مې هم ولګوله لاګ دی او د لاګ سره دلته کې هغه یو والا فنکشن هغه ډیرایویټیو به موږ یوز کوو نو 1 اوور یو انټو ډیرایویټیو اف یو ښه 1 اوور cos hyperbolic x into derivative of cos hyperbolic inverse x into derivative of cos hyperbolic inverse x او د sin hyperbolic inverse derivative ولته کې موږ لیکلی و چې زموږ سره 1 اوور هلته کې چې x نو بیا به سمپل x ولګېدو خبره ختم خو چې د x نه علاوه بل څه راغلی دی y راغلی نو y square into derivative of y دا په خپل ځای باندې راغی د ډیرایویټیو به څه شي 1 اوور انډر د روټ x square minus 1 اور پلس دا په خپل ځای به راشي او د وای ډیرایویټیو به زموږ سره وای پرایم شي صحیح ده دا وای پرایم والا ټرم به زه پاتې کړم او دا بل چې کوم دی دی به زه اخوا وړم دا پلس دی چې اخوا وړي څه به شي ماینس به شي 1 1 چې ملټیپلای شي بیا چې 1 راځي که نه دا دواړه په ملټیپلیکیشن کې ولګوم چې انډر د روټ x square minus 1 into cos hyperbolic inverse x y پاتې کوي وای پرایم او y او y پرایم او 1 چې ملټیپلای شي بیا د y پرایم راځي دا شی چې کوم دی نو په ډیویژن کې اخوا وزمن نو ملټیپلیکیشن ته به ځي او د 1 سره چې ملټیپلای شي بیا به دغه راځي دا زموږ سره انسر شو کوېسچن یې به ځکه لږ کمپلیکیټډ دي که څوک پکې انجینیرینګ والا وي نو هغه خو پیسه نه څه پوهېږي او میډیکل والا ته به ګران وي نو لږ پریکټس پکې وکړئ ملګرو سره ډسکشن وکړئ چې څوک تکړه نه که نه پوهېږي څوک بیا هم نه پوهېږي نو زما نه تپوس کولی شي په وټساپ باندې کوېسچن را لېږلی شي زه به ورته چې کوم دی نو ریپلی ورکوم دا یو څو کوېسچنز دي دا یې پرې وکړئ یو دا کوېسچنز دي تاسو وګورئ دا هغه لاګ والا کوېسچنز دي دا هغه دغه والا کوېسچنز دي مطلب لاندې چې کانسټنټ دی دا یو کوېسچن خو ما وکړو دا کانسټنټ دی دا شین دا نور به تاسو وکړئ جنرالایز پاور رول دی دا کوېسچن او دا کوېسچن خو بالکل سیم ماته ښکاري تقریبا دا کوېسچن مې ته هم وکړو دا هم جنرالایز پاور رول دی دا لاګ والا کوېسچنز دي دغه شانته کې دا یو څو کوېسچنز پې نور دي دا به وکړئ ښه دا پکې زموږ سره کاز هایپربالیک والا دي دا انورس والا دي او په دې ځای کې دا هغه کوېسچنز دي که نه چې تاسو به ورته لاګ اپلای کوئ یې لاندې بیس کې هم ویریبل دی او بره هم ویریبل دی دې ته به تاسو څه کوئ لاګ لکه دا یو کوېسچن پکې زما په خیال دا یو کم یو تاسو ته ما وکړو صحیح ده دې ته به تاسو لاګ اپلای کوئ دا د لاګ نه بغیر نه کېږي دا اوس دې ته تاسو لاګ اپلای کوئ نو هله به یې کولی شئ چې لاګ ورته نه اپلای شي نو داسې نه کېږي تاسو به وایئ چې راشه کوشن ټول دی خو کوشن ټول چې دا بیا کوئ نو ډېر زیات اوږدېږي نو تاسو به دې ته اول لاګ اپلای کوئ بیا د لاګ هغه پراپرټیز دي هغه به یوز کوئ او بیا د هغې نه بعد صرف کوئ چاته پکې خیر څه مسله وه بیا تپوس کولی شي والسلام